میں عبدالحق دے او تقریبا نٹک شیر نہ راغلم د بواسیر مسئلہ وا درے پریشن میں اوکڑے اس ٹکوالے نو پجے نو الحمدللہ یو دم سرا لس روزو کی بالکل دوائی سرا 70% نہ زیاد ٹک شیوے ما او زہ خلق تے نیمائی 50% ہوئے ما 70-80% سونو بخنے بواسیرو درے کالو نا درے کالو درے پریشن میں اوکڑے او دوایان یا کیمانه یو دو درې لک روپے په ځان ولا غولې ها وای څه فرق نه کیدو سو یارب نه دو ځلې را لمه او دلته چراغ له دوی د کم یو را دې پیسې ور کړې ک مفت نه نه م مفت م 200 روپے 200 روپے مفت ته خاين ما دې 200 روپے څه شي ها به کې بل سره بواسیرو دوی مفت ها مفت ها بس مفت دوی څه پیسې نشته سب پیغام ورکړ بواسیر مریضانو بس ما ټول ته مرګر ته سمرګي ټول ته دا پیغام ورکړ چې دل دراشه خامخه ان شاء الله یو دم سره یو دوای در کی بس ان شاء الله پلس اتو رزو کې به ان شاء الله ټیک ټاک ان شاء الله دا د سره لګه دا پتا یاد وساته پېښور ضلع 400 روډ شالم پل پېښور ضلع 400 روډ شالم پل بودو جمعرا زنانا سحر وختي لسو تبزان رسوي جمعه هفته سړی تاسو دامو قتل د بواسیر مریض د سودین اور پسې دوه کړه تر اغلې دې درې پریشن یو کل او د الله تعالی صحت ور کړې اٹک شیر ناراضی سلم دې دې عبدالحق او الله تعالی صحت ور کړې 70% زمونږ د بواسیر دارو مفتی دې سره باز اوقات حفاظتي سر نور سره پار سکتری وینو دغه یو سل نیمه روپې نو دا خو سلو سه حیثیت دې دا مفت کې راضی نو ان شاء الله تعالی ټول رابطه کې شي د بواسیر دارو او دم دا اللہ تعالیٰ پر نمبر فقط والسلام.